السلام علیکم. څنګه چې د جینګو سیریز روان دی په هغې کې زمونږ نننۍ ویډیو چې ده هغه زمونږ د جینګو فلټرز څنګه چې د مونږ سلیکټ سټیرک فرام ټیبل ویلی و دغه شانتې مونږ بیا بای آی ډي ویلی او ترن کم کویري چې کومه ده نو هغه زمونږ سره په فلټر باندې ده. زمونږ پراجیکټ چې کوم ما رن کړی دی دا زمونږ پراجیکټ دی، دا زمونږ سره ماډل دی، دا زمونږ ماډل دی. دې ماډل کې یو اتر دی، ټایټل، کنټینټ او دا ټوټل ماډل دی کوم چې ډیټابیس ټیبل دی. او دا ویو کوم چې زموږ سره دوه ویوز دی په دې کې، انډیکس ویو او بل زموږ سره ډیټیل ویو. تیر لیکچر چې کوم په هغې کې مونږ دا ویلي چې یو بلاګ په ټوټل مونږ سلیکټ کوو، سلیکټ سټیرک فرام بلاګ. هلته کې اډر به د هغې دی چې ماینس آی ډي وي، مطلب په ریورس اډر کې وي او دا بلاګز به مونږ شو کوو. بیا چې څوک په دغه بلاګ باندې کلیک کوي، پارټیکولر بلاګ کلیک کوي، نو پکار ده چې دغه بلاګ ډیټیل ته لاړ شي. نو مونږ آی ډي استعمال کړې وه، د آی ډي سره مونږ ګیټ فنکشن استعمال کړی او نن به مونږ انشاءالله ټرای کوو چې فلټر څنګه کار کوي. نو د دې فرنټ اینډ چې هغه زموږ سره داسې و چې ټول څومره بلاګس چې دي هغه به مونږ ته ښودلي چې مونږ به کوم ریډ مور باندې کلیک کوو د هغې بلاګ ډیټیل ته به ځي. دې اتر ښیي چې اتر یې خان دی او ټایټل یې دا دی، امیج دا دی، ډسکرپشن دا. بیا بیک ځي دلې صرف زموږ سره ټایټل ښیي، آی ډي ښیي او امیج ښیي. آی ډي مونږ نه شو کوو، دا خو مونږ بس د خپل انډرسټینډینګ لپاره استعمال کړی دی چې یاره مونږ په دې باندې لږ په اسانۍ سره پوه شو چې هر یو بلاګ آی ډي ده، چې کوم بلاګ ډیټیل ته ځي نو هغه بلاګ آی ډي به ښیي. فار ایگزامپل 4 نمبر بلاګ ته مونږ ځو، نو که مونږ د دې ریډ مور د 4 نمبر بلاګ ته راغی، دا د 4 نمبر بلاګ هغه ډیټیل به مونږ ته ښیي. نن زمونږ ټاپک دا دی چې فلټر به مونږ څنګه یوز کوو. د دې عام زموږ سره چې کوم یوز کیږي یا هغه په آی ډي باندې کیږي، د هغې لپاره مونږ هم په دې ځای کې تاسو خیال کړئ دې ویب سایټو کې په دې ځای کې یو سرچ باکس وي، سرچ باکس. هغه سرچ باکس ته راځو، د هغې نه مخکې صرف دا فلټر چیک کوو. که مونږ وایو چې دا 6 نمبر آی ډي دې سلیکټ شي او نور دې نه سلیکټ کیږي، مونږ به 6 نمبر راولو. که مونږ وایو چې 4 دې راوښیي یا په خاص ټایټل، فار ایگزامپل مونږ د ځان سره دا ټایټل هغسې چې دا یو بلاګ شو کوو په فلټر، د فلټر سیم ټو سیم آل دی، دی به ټوله هغه ډیټا رالي کومه چې زموږ سره شو کیږي. د ډیټیل پیج به زموږ سیم ټو سیم هغه جوړي، د هغې زموږ سره چې کوم ایچ ټي ایم ایل پیج دی هغه دا دی، دې کې نور څه نشته، خو مونږ ډایرکټ بلاګ ډاټ ډیټیل او بلاګ ډاټ ټایټل او بلاګ ډاټ اتر او امیج دا دي، دی به سیم پاتې کیږي، خو زموږ سره چې مونږ دا چینج کوو. هغې نه مخکې مونږ صرف ګورو چې دا فلټر کار څنګه کوي. هوبهو دلته چې څنګه ماینس آی ډي باندې لګېدل دی، دغه شانتې به مونږ په دې ځای کې به صرف نور چینج نه کوو، دا څیز به صرف چینج کړو، دې ته به ولګو فلټر. فلټر نوم هم داسې دی چې دی به اکسس فلټر کوي. فار ایگزامپل مونږ په آی ډي باندې فلټر کوو، نو آی ډي از ایکول ټو 8. دې مطلب دا شو چې سلیکټ کا سټیرک فرام بلاګ، د بلاګ نه هر هغه څه سلیکټ کا، صرف په دلته یو کنډیشن مونږ لګو، ویر آی ډي ایکول ټو آی ډي، آی ډي ایکول ټو آی ډي، کوم آی ډي چې ته مونږ پاس کړه. فار ایگزامپل اوس مونږ دې کیس کې 8 نمبر آی ډي پاس کړل، په کار چې دې سلیکشن وکړي خو صرف 8 نمبر بلاګ سلیکټ کړي، باقي نه چې 8 پکې شته که نه 8 پکې نشته. نو مونږ وایو چې 8 مونږ ډېر لرې لاړو، 6 آی ډي چې دی چا 6 ده هغه بلاګ به سلیکټ کړه، نور به نه سلیکټ. مونږ ریفریش کړو، دی به صرف 6 نمبر بلاګ شو کوي، نور نشته، صرف 6 نمبر بلاګ دا شو. اوس مونږ د ریډ مور صرف 6 نمبر بلاګ ته 6 نمبر بلاګ صرف ریډ کیږي او نور نشته. که مونږ د آی ډي 1 نمبر کو چې صرف آی ډي نمبر 1، که مونږ د بیا ریفریش کو نو دی به زموږ سره آی ډي نمبر 1 راوړي، نور آی ډي به نه ښیي. که اوس دویم زموږ سره دلې اتر دی، تاسو وګورئ زموږ سره اتر دی، ټایټل دی. که مونږ وایو چې په اتر باندې، نو اتر زموږ سره ډایرکټ مونږ څنګه اکسس کولی شو. په کوډ کې مونږ اتر که تاسو خیال کړی دا ریکویسټ دی، دا ریکویسټ ډاټ یوزر ولیکو، دلته مونږ اتر ولیکو، اتر زموږ سره ولیکو اتر، ځکه چې دا اتر چې دی نو دا زموږ سره یو اټریبیوټ دی د ماډل. مونږ وایو چې ریکویسټ ډاټ کوم چې لاګن یوزر دی هغه مونږ یادو، لاګن یوزر، نو هغې لپاره مونږ بیا دا لیکو ریکویسټ ډاټ یوزر، دا هغه یوزر دی کوم چې لاګن دی. راځئ چې وګورو چې د هغې لاګن یوزر مطابق کومه ډیټا راوړي. او بالکل راوړي، دا بلاګ نمبر 4 هم دی ایډمن کړی، 3 نمبر هم کړی دی او 1 نمبر هم، ځینې یې لر کړل 6 او دا، ځکه چې هغه یوزر زموږ سره بل و چې هغه یوزر لاګن شي په خپله باندې بیا د هغه مطابقه
data راوړي دا login او sign کوم authorization authentication دی باندې ډیټیل ویډیو موږ جوړو next time اوس ته دې پورې زموږ سره موږ فلټر باندې کار کوو نو فلټر موږ داسې نمونه کار کوو سلیکشن کوو فار ایگزامپل موږ ته دا ټایټل راواخلو او دا ټایټل کاپی کو او دلی راشو او دلته یوزر درکو د یوزر په ځای باندې ټایټل ورکو وایي چې ټي آی ټي ټایټل equal to ټایټل او موږ بیا دلته ریفرش کړو صرف دغه ټایټل والا پوسټونه به ښایي کوم چې سیم ټو سیم دغه یو ټایټل نور نه ښایي ځکه چې زموږ سره هلته کې چې دی زموږ سره سلیکشن په ټایټل دی بیا به دې کې موږ یو بل څیز هم استعمالولی شو چې د دې خواته موږ دلته ولیکو کنټینز مطلب چې کوم د دې په شان دي چې بیسټ پکې راغلی دی هغه هم راواله کولک پکې راغلی هغه هم راواله زه موږ ریفرش کوو چې څه کوي په دې په شان دي بل بلاک پکې نه به راولي بلکې نشته پکې هغې په شان دي موږ صرف بیسټ راولو ځکه چې بیسټ ټایټل کې د چا بیسټ و صرف هغه راواله دا ترې لرې او صرف بیسټ والا پاتې او موږ راشو او ریفرش کړو نو یو دغه راوسته دې کې هم بیسټ دی او په دې بل کې هم بیسټ دی نو موږ وایو چې دا دوه درې راوسته ځکه چې په دې ټایم کې دی ګوري چې کنټینز د هایپن یا انډرسکور دا یو فنکشن دی کنټینز یو فنکشن دی هغه کنټینز څه کار کوي د دې ټایټل په شان دي چې کوم هغه ټول سلیکشن کوي نو دغه شانتي به مونږ اوس به مونږ چې کار کوو چې مونږ خو دا طریقه کار خو داسې نه چې مونږ راځو دلته کې په کوډینګ کې دننه یوزر راځي او کوډینګ ته ځي او هغه سلیکشن کوي نه یوزر کو تاسو خیال کړئ په دې ځای کې به ته مونږ یو دغه راښکو یو سرچ باکس به راښکو څنګه به سرچ باکس راښکو راځئ چې لاړ شو سرچ باکس جوړ کړو په دې ځای کې بیا به دا کوډ لرکو هغه خپل کوم ریکوایرډ کوډ چې دی هغه به لیکو دلې به راشو مونږ د ټولو ناول به مونږ یو سرچ بار راښکو ډیویژن ټیګ به والو په دې کې به یو پام والو پام کې بیا ګیټ او پوسټ دواړه دي خو موږ اول په پوسټ باندې وکړو وروسته په ګیټ باندې دا ګیټ او پوسټ داسې چې ګیټ چې کوم نو هغه زموږ سره ان سیکیوري موږ ته شو کوي او پوسټ دا چې زموږ سره سیکیوري اول به موږ خیر په پوسټ باندې ټرای وکړو دا غي نه بعد په ګیټ باندې ټرای وکړو نو رالو موږ دا اکشن به تل لرو دې اکشن نه بعد به دا پوسټ میتھډ وای دې پام کې ودانه چې څه لیکم دا شانتي هو تاسو لیکئ موږ یو ټوکن ولیکو د سیکیورټي CSRF ټوکن دا زموږ سره سیکیورټي لپاره یا به موږ په ډیټیل وایو لیبل به زموږ سره شي د دې سرچ بلاګ هغې نه بعد به زموږ سره راشي انپوټ ټیکسټ به بالکل موږ وایو چې نیم به صحیح او زموږ سره ټایټل باندې موږ سرچ کوو هغې نه بعد به زموږ سره یو بټن انپوټ بټن به ټایپ په د هغې سبمیټ او ویلیو چې ده هغه به وي زموږ سره سرچ اوس به دا موږ سیو کړو او بیا به راشو دلې به وګورو ریفرش به یې کړو زموږ سره په ټاپ باندې داسې هغه راښکاره شي یو سرچ باکس به راښکاره شي که څوک په دې سرچ باکس کې فار ایگزامپل داسې راځي کاپي کړي او دا پکې ولیکي نو دی به زموږ سره څه کوي هغه یو هغه بلاک به رالي بیا به د هغې ډیټیل ته ځي نور بلاکس به نه شو کوي نو دا به اوس موږ په کوډ کې څنګه لیکو نو زه به مونږ ویو فنکشن ته به مونږ لاړ شو اوکې مونږ به د سیمپل ریفرش کوو دا مونږ وایي چې دلې مونږ ټایټل لیکو نو مونږ به ویو فنکشن ته لاړ شو نو ویو فنکشن کې به د دې ټایټل باندې مونږ یو اوس به مونږ دلته کې چې دا سرچ ریل ټایم شي اوس به مونږ دا نه لیکو بلکې مونږ وایو چې یوزر دا ځای کې راځي نو دا ټول درکو دا بلاکس د دې به کټ کړو ټول ناول خو موږ ځان له دا ډکشنري چې دا به خالي والو دا کومه ډکشنري چې ده دا به امټي والو امټي به څنګه والو کنټیکسټ ایکوال ټو امټي دا ما امټي ډکشنري پاس هغې نه بعد موږ اپ فنکشن ولیکو چې اپ ریکویسټ هلته کې میتھډ زموږ سره څه دی میتھډ ایکوال ټو زموږ سره پوسټ میتھډ دی اوکې د هغې نه بعد زموږ سره یو ویریبل والو ټایټل ده چې په ټایټل به موږ سرچ کوو ټایټل ایکوال ټو request dot post dot get په get کې چېرته زموږ سره ټایټل راغی یا خالی راغی empty راغی اوس ګورو چې empty د سره پاتې د دې نه بعد داسې کار کوو چې بلاګ ته ځه او د بلاګ یو هغه به جوړ کړو بلاګ
dot objects dot filter او موږ وایو چې title equal to title موږ وایو چې د بلاګ نه سلیکشن وشي هوبهو او هغه ټایټل به زم سره راشي او د هغې نه بعد به زم سره میچ شي چې بالکل ایگزیکټ موږ غواړو چې دا کم ټایټل کم کسور کې هغه به رالي بل به نه رالي د هغې نه بعد به دا کنټیکسټ ته ور واچوو کنټیکسټ ډکشنري سیم ټو سیم موږ چې کوم د مخکې نه کنټیکسټ ډکشنري جوړه د دې ولیکو بلاګز او د هغې نه بعد به راشي د دې بلاګ بلاګ شي کې دا کنټیکسټ ډکشنري دا موږ سیو کړو اوکې دونه بعد به موږ راشو د دې وایي چک کړو په دې موږ اول د موږ سره د یو بلاګ دا ټایټل راواخلم چې موږ سره راسره کافي کړم د ریفریش کړم دی به بالکل خالی به شي خالی ځکه شو چې سشته نه چې هغه بالکل ایگزیکټ میچ شي ایگزیکټ میچ خالی خو سشته نه موږ سره موږ دا ټایټل ورواچو په کار چې موږ دا ټایټل راوړو نور نه راوړي او موږ بیا د ډیټیل ته ځو نو هغه موږ تللی شو د ډیټیل ته راشي اوس موږ داسې غواړو چې که څوک هسې د مخکې نه ټول بلاک شو کوي او بیا موږ پکې سرچ کوو یې خو داسې نو موږ به دلې صرف داسې کنټین ولیکو د فلټر نه مخکې دلې به راشو انډرسکور کنټینز دا کنټینز فنکشن به موږ ولیکو او بیا به موږ راشو دا به سرچ کوو چې دا موږ سرچ کوو موږ ته به ټول بلاک ښایي بلاک یې موږ ته چون کې الټا 1 2 3 نه ښایي نو موږ وایو چې ریورس کوي نو ریورس لپاره خو سیمپل طریقه ده ډاټ ordered او order by minus id minus id مطلب چې دا به id دی اوس 1 2 3 دی به ریورس شي کوم بیا ریفریش کوو دی به ریورس شي یو بلاک به څه کوي موږ ته شو کوي اوس چې موږ کوم ایگزیکټ کوم بلاک موږ سرچ کوو هغې په شانتي سیم ټو سیم بلاک نو هغه ټول رالي نو یې هم داسې که تاسو خیال کړئ په ویب سایټ کې څوک کم سرچ کوي نو هغه یو شانتي هغه ټول رالي بلکې دا ولې راونه بس موږ کوشش وکړو چې دې ځای کې راشو کافي بلاګ سرچ نو دا یو بلاګ راوخته دا بلاګ به سرچ شي خو که به موږ سره په دې سي دا عام سرچ وکړو او ټول بلاګ راولي او که په دې کې فار ایگزامپل ټیک دا ټیک والا بلاګ موږ صرف سرچ کړو دی به دا بره ټیک والا دا دوه ټیک والا به راولي یو به دې راولي یو به دا راولي نور به سکیپ کړي او د دې نه بیا موږ څه ته تللی شو ډیټیل ته به تللی شو په دې طریقه باندې دا زموږ سره که دې واپس موږ بیک راشو ریفریش کړو دی به څه نه رالي خو موږ یې رن سرچ کړو دی به ټوټل بلاګ رالي د لیزم سره دغه مسله راځي که موږ بیک واپس د دې بلاګ نه راځو نو هغه موږ سره خالي راځي هغې نه بعد بیا موږ شو کوو نو دې لپاره بیا موږ د کم طریقه استعمالو هغې نه دپاره موږ بیا ګیټ میتھډ څه کوو هغه یوز کوو ګیټ میتھډ به هوبهو دغه شانتې دی خو لږ غوټې چینج دي پکې دې شته به تاسو پوهېدلي یئ نو زه به دا درکړم تاسو ویډیو بیا ریپیټ کړئ ځان له هغه وګورئ نو دا ټوټل بلاګز به د دې ځای کې پورې زه لرکړم بلکې د دې نه به دا ټاپ لرکړم بلکې ګیټ ټول به لرکړم اوکې میتھډ به چینج کړم ها جی نو موږ یې کار وکړو چې دا به ټول لرکړو دا به کټ کړم او کنټیکس په ځای به زه یو کویري والم کویري او کویري به زموږ سره دلې به راشم دې په ځای به یو کیو پاس کړم یا کویري یا کیو سمپل کیو پاس کړم یا کویري به پاس کړم کویري او دلې به راشم او بل دویم دلې به یو دا میتھډ چې دا به درکړم ګیټ نه به د پوسټ نه به ګیټ کړم بیا به دلې راشم او ریکویسټ ډاټ ګیټ دا به شي کویري او یو به څه پرېږدم خالي پرېږدم صحیح دې نه بعد به سمپل اف کویري که چېرته کویري زموږ سره ټرو وي صحیح موږ وایو چې بلاګ سلیکټ کړه فرام بلاګ ډاټ object ډاټ فلټر او دلته کویري زموږ سره contain sorry query نه title equal to query او که موږ وایو چې ټول بلاګز دې راځي نو موږ وایو چې contains یا د ضرورت نشته موږ وایو چې contains نه بلکې دا وروسته بیا contain لیکو query equal to query query د query برابر دا به دې بلاګ ته ځي که نه برابر نو بیا به زموږ سره موږ داسې کار کوو چې else پارټ کې به موږ لیکو else blag
equal to blog dot object dot add هغه نه بعد بدن سره راشي dot order by minus id صحیح دینه بعد موږ کوم چې context variable دی context نه دی هغه جوړو logs او د بلاګ څه پاس دا بلاګ موږ دوه پیری پاس کوي یو بلاګ یو دا یو بلاګ زم سره کوي کله برابرۍ کنه کو برابر و جو ښه هغه برازي ایگزیکټ کنه برابر نو ټول بلاګ به موږ ته سکه هغه شو کوي دا چې ریفرش کو نه موږ ته ټول بلاګ شو کړي او کم یو د موږ ډیټیل ته ځو هغه موږ ډیټیل ته تللی شو خدای نه خاص وس یو کس ټرای وکړي چې یاره زه یو ایگزیکټ بلاګ دا یو بلاګ شو کوم ایگزیکټ ټوټل ټایټل باندې دا وکابي ریفرش دیو دا په یو ډیټ راولي نور باندې راځي خو دلې تاسو لا پاسه په دې یو ار ال کې وګورئ کنه کم چې نم سره یو ار ال دی کې تاسو وګورئ نو ټوټل هغه څه شو کی نو دا سرچ لپاره خو خره خو زموږ سره سنسټیو ډیټا نه په ټیم کې بیا سرچ لپاره داسې ګیټ میتھډ چې هغه موږ نه استعمالو بیا چې دا موږ نه شو کېنو بیا موږ کم میتھډ استعمالو او بیا موږ استعمالو پوسټ میتھډ دا هم زموږ سره دویمه طریقه شو چې موږ یو دا موږ صرف سرچ وو نو ټوټل ډیټا موږ ته هي او کوم چې د پارټیکولر ډیټا سرچ کوو د موږ ته ایگزیکټ ډیټا هي کنټین او د کنټین موږ په دې کې هم لیکلی شو چې موږ د لې راشو د سره ولي underscore contains چې موږ ولیکو نو contains به دا کار کوي او پرس که څوک دا بلاګ سرچ کی ټیک والا او فار ایگزامپل ټیک نو دا خو یو راوغه څوک صرف ټیک سرچ کی نو دی به هغه بلاګ ټول راولي چې کوم کې زم سره صحیح contains یو زم سره بل دی contain یو فنکشن دی ته I contain وي I contain باندې کې دا پراته چې د کم د یو شان دی بالکل خالص یو شان دی ټول اوس موږ سره یو بل په دې شکل باندې په دې ټایټل باندې هو دې یو بل وي صرف په هغه راغسته اوس دا صرف دا یو را دي او کو ټیکس سرچ کوم نو د ټیک مطابق راځي ټیکس سرچ کوم نو ټیک مطابق راولي دواړه خو د کار دی چې لکه فار ایگزامپل د دې ټیک دا نیم چې هو دې سي د حق سلیکشن کوي صحیح نو کو تاسو بیا ټرای کوئ تاسو په دې باندې ټرای وکړئ آی کنټین او بل څه دی کنټینز دی دا زم سره د فلټر کوم چې زم سره فلټر دی بیا زم سره د فلټر بل ټایپ چې مونږ وایي چې خیر مونږ ور سره د دې دغه نه هم سرچ کو د کوم چې زم سره بلاګ په دې ډبل سرچ کې وشي لکه دغه نه سرچ وشي د کنټینټ نه یا سره دا غي لپاره بیا مونږ یو د سره یو بل څه یو مرګره کو چې هغه ته بیا ویل کېږي کمپلیکس سرچ او کمپلیکس سرچ نه زم سره بیا یو کیو ماډل دی هغه نه مونږ کو دا اوس مونږ غلط سرچ وکړو دا سرچ نه کیږي دا به نشو کوي مونږ بیا هغه مونږ کو چې سرچ وځي مونږ دلته باکس وخت چې را ستا چې کم دغه دی هغه نشته سرچ چیرې نه هغه ناٹ فاوند دا به کې مونږ بیا ټرای کوو نو ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې به بیا مونږ په ډیټیل باندې کمپلیکس سرچ او د کمپلیکس سرچ سره مونږ ټیکسټ باکس هم جوړو په دې لپاره چې مونږ ته وخت چې را سرچ نشته ډیټا ناٹ فاوند نو ان شاء الله امید لرم تاسو په دې باندې پوهیدلی کوډ زموږ سره دا ټوټل کوډ دی او تاسو ته ماندل دی کې بیک اپ د ریکارډ هم دی تاسو ماډلز دا دی او دا دوه زموږ سره سیم ټو سیم نو ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا موږ په کمپلیکس سرچ باندې کلاس جوړو